السلام علیکم محترم ولیدونکو ستړي مشي د لیبیا اوبو کې د پناه غوښتونکو کې وګخته ډوبه شوی او درې اتره مړ شوی د پکې پام وکړئ دل نه پورته او چینل هم سبسکرایب کړئ د مهاجرت نړیوال سازمان نن چهارشنبه فبروري 15 اعلان وکړ چې د لیبیا په ساحل اوبو کې د پناه غوښتونکو یو کښتۍ ډوبه شوې ده چې پکې لږ تر لږه درې تنه مړ شوي دي. دغه سازمان وایي پیښه تېروه شوې ده او 9 تن نورو چې په کښتۍ کې سپاره وو ځانونه ساحل ته رسولي او اوس تر درملنې لاندې دي. دا کښتۍ د ترابش د قصر الخیار له ساحل څخه د اروپا په لور حرکت کړی و. د لیبیا سواحل او د مدیترانې بحیره اروپا ته د پناه غوښتونکو تر ټولو لویه قشایقي لار بلل کیږي، خو هر کال پکې زرګونه کسان ژوند له لاسه ورکوي. د مهاجرت سازمان د راپور پر اساس د 2016 کال د راپدې خوا د مدیترانې په بحرې کې نږدې 6000 کسان غرق شوي دي. څونه مخکې ایټالیا او لیبیا د پناه غوښتونکو په اړه په خپلو کې لاسلیک شوي تړون پر 3 کلونو پورې تمدید کړ چې د مهاجرینو مدافعه سازمانونو دا کار وغنده او د بد پایلو په اړه یې خبرداری ورکړی دی. د بشري حقونو د څار سازمان خبرداری ورکړی چې د لیبیا د ساحلي ساتونکو سره د مرستې له لارې چې پوهیږي دا ډول مرستې زرګونه خلک د بشري حقونو جدي سرغړونه سره مخامخ کوي. ایټالیا او اروپایي ټولنه په دا ډول جرمونو کې شریک بلل کیدی شي. په لیبیا کې د معمر القذافي د حکومت له نسکورېدو وروسته دا هیواد د کورنیو شخړو او لانجو سره لاس او ګریوان دی. د ملګرو ملتونو حقیقت موندونکي ماموریت د 2020 د جون په میاشت کې په خپل راپور کې وویل چې په لیبیا کې پناه غوښتونکي له اجباري ورکېدو، شکنجې، غلامي، جنسي خشونت، تجاوز او دا ډول نور غیر انساني اعمالو سره مخامخ دي. د 2020 دسمبر په میاشت کې د جنگي جرمونو ضد محکمې یو څارنوال وویل چې په لیبیا کې د پناه غوښتونکو په ضد جرایم ممکن د بشري ضد جنایت او جنگي جرایم وي.